الرحمن الرحیم نن په دې ویډیو کې مونږ اپریشن اون سیټس کوو. نو اپریشن اون سیټس هم ډیر امپورټنت دی، لکه څنګه چې امپورټنت او ریل نمبر د ستاسو لپاره دا تاسو ویلیم دی یونین اف ټو سیټس او دا شانتي انټرسیکشن اف سیټس هم تاسو ویلی ډیسجوینټ سیټس هم تاسو ویلی دي. نو خو امپورټنت سیزونه دی او ډیفرنٹ اف ټو سیټس تاسو به دا ټول ټاپک چې به مونږ وایو خاصانه طریقه ده. نو مونږ به یونین اف ټو سیټس څنګه کوو تاسو ته یاد شي کنه. یونین اف ټو سیټس په مونږ داسې کوو کنه چې ایکس سره چې کوم نمبر وي هغه به ا ته بیلونګ کوي یا بس یا ایکس په بیلونګ کوي بی ته. نو هغه سیټ دا تاسو ته کړی دی هغه سیټ چې ای کې د ا الیمنٹ می او د بی الیمنٹ می نو ټوټل د ا الیمنٹ او بی الیمنٹ په پکې لیکو. نو اوس دا خبره مې یاد ساتئ چې سیټ څه شی دی. سیټس کې به دا خبره یاد ساتئ چې سیټ به دا بس یا دا به ویل اوردري ویل ډیفاین بای او بل خبره به پکې دای چې دا به موږ سره ډیس جوینټ دی. د ډیس جوینټ خبره پکې تاسو یاد ساتئ دا امپورټنت ده. لکه څنګه نمبر داسې نشي کېدی 1 2 3 او 5 او بیا 2 او بیا 3 دا چرته نشي کېدی چې په یو سیټ کې دوه پیری یو نمبر راشي. دا به موږ سره سیټ نشي کېدی چیرې دا سیټ نه دی دا هم سیټ نه دی. نو سیټ کې به موږ سره همیشه د پاره دوه نمبرې دوه پیری نه راځي. نو 3 دوه پیری راځي دا شان 1 3 ماینس 2 3 یا ماینس 3 را یو دا ماینس 3 دا موږ سره دا چرته سیټ نشي کېدی ځکه چې دا نمبر موږ سره یو پیر راغلی دي. نو دا به ډیس جوینټ دی همیشه د پاره. اوس تاسو ته ولیکم ا بی سی دا موږ سره سیټ دی سمپل او دا خبره یاد ساتئ دا امپورټنت وا. اوس د دې نه بعد خبره کو دا خبره کو چې یونین اف سیټ پسې یونین اف سټرنث چې کوم دی کنه دا یاد ساتئ خاصانه طریقه د تاسو ته طریقه هم. یونین اف ټو سیټ دی دا وی کنه یونین موږ څه توایو جمع کېدل د ټولو. چا جمع کېدل لکه څه 1 2 3 لکه موږ سره سپوز دا سیټ دی دا د چا نه جوړ شوی دی د ا او د بی نه. نو ا او بی نه څنګه جوړ شوی دی یا به دا داسې جوړ شوی چې په ا کې به موږ سره 1 او 2 وو داسې راغلی دی. هغه شان بی کې به موږ سره یا 1 2 3 بدري واړو. نو دا موږ سره داسې د دې د دوانو جمع نه به موږ سره راځي. او تاسو ته ما وایي چې دا 2 چې کم دی دوه پیرې د کې راغلی یو پیره د کې راغلی یو پیره د کې. نو دا موږ داسې نشو لیکلی چې دا ا یونین بی 1 2 او 2 او 3 ولیکو. نو دا به داسې نه لیکو بس صرف ډیس جوینټ نمبر یې ولیکو. لکه مطلب دا 2 چې کم دی دا دوه پیرې راغلی یو پیرې به ولیکو او نور چې کم د سیټ کې کمی نمبر یو دی سیټ کې نمبر دی هغه به لیکو. لکه ایکس په بیلونګ کوي ا تم او آر ایکس په بیلونګ کوي بی تم. او دا ایکس شي دی دا ایکس دا نمبر دی دا 1 دی دا 2 دی دا 3 دی. خدا به یاد ساتي چې دا موږ سره ایکوال یو شان منی کوئی شی په. نو دا خاصانه طریقه وا د دې باندې ځان وایي کې. اوس د دې نه بعد لکه اگزامپل ترته زنورم کوم خاصانه طریقه ده. لکه اوس تاسو داسې دوه سیټونه واله لکه تاسو ته بوک کې کړه دی ا ایکوال ټو 1 او 2 او 3 بی تاسو ته واستې دا 3 4 او 5 او 6 واستې دا. اوس د دې یونین معلوم کې نو ا یونین بی به موږ ډینوټ کوو په ا یونین بی باندې او داسې به لیکو چې 1 2 3 د کې دا راغلی دا وګوره دا 3 یو پیر سره لیکو 4 او 5 او 6 دا ولی ځکه چې دې کې بس دا چې راغلی دی. اوس کو چرته دې کې دا 4 نه ونه بس د سره بم بیا 4 نه کوو صحیح ده. دې کې پایپ نه دی نو دا پایپ په سره نه کوو بس صرف دا چې 1 2 3 6 او شی په دی باندې دا یونین بی طریقه ده. په بوک کې کوېسچن هم دی exercise 5.1 دی. نو تاسو ته کوېسچن درکړی دی خو اسانه طریقې ده دای کې درکړی دی. نه ا یونین بی معلوم کې نو ا یونین بی وسنګ معلوم دا سیټونه والے د سره وګورئ. نو دې کې وګورئ اسانه طریقه ده exercise 5.1 دی. او exercise ته ډایرکټ څنګه ځئ لکه تاسو لومبي داسې یو کوېسچن په دې سول کوئ بیا ډایرکټ exercise ته ځئ صرف یو کوېسچن کوي تاسو دا بیا په خپله درځي. نو اوس تاسو ته ا درکړی ده څه ده ا ایکول ټو 1 2 3 درکړی ده او بي سیټ یې تاسو ته درکړی دی هغه موږ سره دی 0 1. نو اوس د دې ا یونین بی کې خو ښکلی تاسو ته ما وویل ډیس جوینټ نمبر یې باخلو لکه 0 چې دی دا مخکې نه موږ لیکو بیا 1 لیکو
بیا 2 لیکو بیا 3 لیکو نو څه ګورئ 0 هم شته 1 هم شته نو 1 دوه پیره راغلی یو پیره مې لیکو صحیح ده دا موږ سره سیټ شو. بیا دغه شانتې A انټرسیکشن B نو انټرسیکشن والا ته زه کوم A یونین C وکړو نو 1 به راشي 2 به راشي 3 هم پکې راشي او 4 هم راشي دا موږ سره A یونین C شو. دغه شانتې B یونین C وګورئ نو 0 هم راشي 1 به راشي اوس 2 دې کې نشته نو 2 به پرېږدي بس دغه شانتې په دې طریقې سره داسې وکړئ صحیح ده دا A یونین B شو. انټرسیکشن څه ته وایي نو انټرسیکشن هغه نمبر چې هغه په A کې مې او په B کې مې هغه نمبر چې هغه x A belong کوي and x belong to B نو څه مطلب شو چې دا x چې کوم دی دا 1 چې کوم دی دا به A ته belong کوي او B ته هم دا 1 belong کوي لکه څه مطلب دی کې وګورئ دې سیټ کې دې کې 1 وګورئ دې کې شته دې بل کې نشته نو 1 به دا x چې کوم دی دا لکه سپوز 1 دی به د سره بیلونګ کوي د سره بیلونګ کوي کو د دواړو کې نه دا نمبر بیا موږ سره دا انټرسیکشن کې نه دی نو هغه نمبر چې دواړو سیټونو کې کامن یو شانی نو هغه به موږ سره د انټرسیکشن لکه 3 دی دا د انټرسیکشن دی 2 ګوره 2 دی کې نشته د کې شته د کې نشته دغه شان 5 دی کې نشته 6 دی کې نشته نو دا موږ سره د انټرسیکشن ډیفینیشن شو. اگزامپل په درته دی کې کړه دی نو دې کې موږ یو کوېشن راواخلو د دې نه او وی کې انټرسیکشن د دې دوه نمبر تاسو اوس معلوم کې دغه شان ما اگزامپل وکړو دی کې نو د دې اگزامپل د دې اوس دا A تاسو ته ګیون ده د دې او د دې نو A انټرسیکشن B معلوم کې څنګه به معلومو نو ما تاسو ته وی د دوه کې کامن کم سیز دی نو هغه صرف 1 دی د کې د سیټ کې مشته او د سیټ کې مشته نو دا خبره به یاد ساتئ چې دا x به بیلونګ کوي A ته and دا نشان دا د سړي دا and x به بیلونګ کوي B ته بس دا خبره یاد ساتئ صحیح ده او دا 0 چې د کې نشته دا شان 2 او 3 چې د کې نشته دا موږ سره طریقه ده نو دا شان دا نورې کې چې A انټرسیکشن A دی نو A او A د دې انټرسیکشن همیشه لپاره یاد ساتئ چې یو دوه سیټ دي کنه هغه سپوز د کې چې څومره الیمنت 0 1 2 نو دا شانته A بیا دوباره دا سیټ دی نو دا بیا 0 1 2 3 1 2 3 نو دا به د دې چې کله موږ انټرسیکشن اخلو هغه به دوباره A راځي دا یاد ساتئ وګورئ دغه چې کم کامن یا به د کې وینو دین علاوه شته نه نو دا به موږ سره همیشه د پر A برابر راځي ٹھیک ده نو که د تاسو دا ویډیو خوښ شي نو لایک یې کړئ مرګرو سره شیر کړئ نو